نو ملګرو دا ډیټا مکمل را واپس شوله او زما خو امید هم نو ملګرو چېرته لږ میسیجز به را واپس کړي. السلام علیکم ملګرو، زه یم دلبر خان او تاسو ګورئ دلبر ټیکنیکل ټي وي. ملګرو نن ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به د خپل واتساپ ډیلیټ شوي میسیجونه څنګه را واپس کوئ. ملګرو تاسو پر د خپل واتساپ ډیلیټ شوي فایلونه ډیلیټ شوي میسیجونه ډېر په اسانه طریقې سره واپس کولی شئ. ملګرو دې لپاره زه تاسو ته اول شو کوم چې زه تاسو ته خپل واتساپ وښیم چې زما واتساپ کې څومره ډیټا پرته ده او بیا زه ډیلیټ کړم به او واپس به ستا د مخې زه واپس ریسټور کړم هغه ډیټا. ملګرو ما اوپن کړو واتساپ. ملګرو زه دا ټول میسیجز لا زه دې لا ډیلیټ آل ورکوم. ملګرو سلیکټ آل. ملګرو زه به دا ټول میسیجز ډیلیټ کړم او بیا به زه تاسو ته واپس وښیم چې دا څنګه ریکور کېږي. ستاسو په مخې به زه ټول ډیلیټ کړم او واپس به ستاسو د مخې ریکور کړم. ملګرو دا ټول ما سلیکټ آل کړل ملګرو او زه دې ټول اوس ډیلیټ ورکوم. ملګرو تاسو ګورئ ملګرو تاسو ته ښکاري ما ټول چیټس ډیلیټ کړل، مکمل خالي شو. ملګرو اوس به ستاسو مخې زه دا واپس ریکور کړم چې دا څنګه ریکور کېږي. ملګرو دې لپاره به تاسو داسې کار وکړئ چې رابشئ دلته مای فایل ته او بیا به راشئ ملګرو انسټرنل سټوریج ته او دلته کې ملګرو راشئ واتساپ ته او واتساپ کې ملګرو تاسو دلته ښکاري ډیټابیس. ملګرو زه دا ټول را ریکور کوم. نو ملګرو دې به داسې کار وکړئ چې که ټول په یو ځل تاسو ریکور کوئ نو ملګرو دې لپاره ملګرو تاسو دا د دې نه دا ډیټ ختم کړئ. ملګرو نور به د څه نه ختموئ، صرف ډیټ به ملګرو ختم کړئ. د دې نه هم ډیټ ختم. ملګرو دلته کې تاسو ته دې کې دا رینیم چې کوم دی دا یو شان کېږي. نو ملګرو دا کوم دې کې ایک ایک ښکاري نو دا ما بل ټو کو دا میتین کو ملګرو دا یو پاتې دی. ملګرو زه د یو کې ډیټ نشته. ملګرو دله ما رینیم چینج کو یعنی دله ما ډیټ مې ته ختم کو. ملګرو اوس په تاسو داسې کار وکړئ چې ملګرو را به شئ سیټینګ ته. ملګرو سیټینګ نه بعد به تاسو دلته اپلیکیشنز باندې کلیک کړئ او دلته اپلیکیشن منیجر باندې به کلیک کړئ او بیا ملګرو تاسو دلته کې راشئ واتساپ ته. ملګرو دلته واتساپ کې به تاسو داسې کار وکړئ چې دا ډیټا به کلیر کړئ مکمل او دا پورس به هم سټاپ کړئ. ملګرو دې نه بعد به تاسو داسې کار وکړئ چې اوس به راشئ واپس واتساپ ته. ملګرو دا واتساپ اوس دا شو چې بالکل نوی شو. ستاسو مخکې ما دې نه ون میسج هر څه ډیلیټ کړي. اوس به ملګرو دلته زه کلیک کړم په دې اګري اینډ کنټینیو باندې او دلته کې ملګرو زه خپل نمبر ایډ کړم. ملګرو ما خپل نمبر دې کې ایډ کو. نو ملګرو ما واتساپ کولاو کو. ملګرو اوس که تاسو ته ښکاري نو دا اوس وایي چې تاسو خپله ډیټا اوس بیک اپ کولی شئ یعنې واپس تاسو خپله ډیټا راایستلی شئ. ملګرو دا د انټرنل سټوریج نه ډیټا را واپس کېږي، دا را ګوګل ډرایو نه ده ملګرو. ټیک ده ملګرو دلته کې به زه کلیک کړم کنټینیو باندې او دلته اوس چې الاو واتساپ ټو ایکسس یور کانټیکټس چلو ایکسس کا الاو واتساپ ټو ایکسس یور فوټو میډیا فایل. ملګرو تاسو ته مکمل پرمیشن دې ورکړئ او به الاو کړئ. ملګرو دا دلته وایي چې ریسټور. ملګرو نو دا ډیټا را واپس شوله اوس را روانه ده. زه به تاسو ته وښیم نو ملګرو دا ډیټا مکمل را واپس شوله او زما خو امید هم نو ملګرو چېرته لږ میسیجز به را واپس کېږي. ملګرو ټوله ډیټا را واپس شوله. امید لرم ستاسو به ویډیو خوښ شوي. که ویډیو خوښ شوي نو ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ او داسې نورو ښکلو ویډیوګانو دپاره زموږ سره اوسئ. اوس راکړئ ماته اجازت. د الله په امان.